د لوی او بخونکې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. ټولنیز کفالت د والدینو، سپینګیرو او د کمزور خلکو حقونه. ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: واحسنوا ان الله يحب المحسنين. د ښېګڼې لاره غوره کړئ چې الله ښېګڼه کوونکي خوښوي. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډېرو درنو مسلمانانو ورونو، د اسلام د مبارک دین پیغام د بشریت لپاره راغلی دی. د نیکۍ، رحمت او د پرمختګ پیغام دی. مقصد یې د خلکو لپاره د یو ښه ژوند رامنځته کول دي چې د یو همکاري او کفالت لرونکې ټولنې تر چوکاټ لاندې وي، او په دې بنسټ باندې ولاړ وي چې د نورو احساس هم درسره وي او د انانیت، ظلم او زیاتۍ څخه ځان لرې وساتي. لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: په ما باندې هغه چا ایمان نه دی راوړی چې څوک د شپې په مړه خېټه ویده کیږي او د هغه ګاونډي وږی وي او هغه په دې باندې پوهیږي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې ترڅنګ په نورو حدیثو کې هم په دې باندې ټینګار کړی دی چې د خلکو اړتیاوې باید پوره کړی شي او د نورو خلکو ته هم باید پاملرنه وشي. همدا دینی، بشري او ټولنیز ارزښتونه دي چې د ټولو خلکو څخه یې غوښتنه کیږي، خو دا په سختیو او د کړکیچونو په وخت کې ډېر اهمیت پیدا کوي او ثواب یې هم ډېر زیات دی که څوک پرې عمل وکړي. او همدارنګه د کمزوري خلکو په وړاندې باید خپل رول ادا کړی شي. په بېوزله خلکو باندې صدقه کول ثواب لري، خو که چېرته خپلوان بېوزلو سره مرسته وکړي نو دا هم صدقه کیږي او هم صله رحمي. د والدینو حقونه او د هغوی سره نیکي کول هیڅ مثال نه لري. الله جل جلاله مونږ ته امر کړی چې باید د هغوی سره نیکي وکړو او د هغوی درناوی وکړو. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. او ستاره پریکړه کړې ده چې تاسې د الله پرته بل د هیچا عبادت مه کوئ. له مور او پلار سره ښه چال او چلند وکړئ. که ستا سره له هغو څخه یو بال یو یا دواړه زړښت رسیږي نو هغوی ته اوف قدرې مه وایه، مه هغوی ته په تور بریخ ځواب ورکوه، بلکې له هغو سره په درناوي خبرې کوه او په نرمۍ او رحم سره د هغو په وړاندې مات غاړې اوسه. او دا دعا کوه: پروردګاره، پر دوی رحم وکړه لکه څنګه چې دوی له زړه سوي او خواږۍ سره په ماشومتوب کې زه پاللی وم. بې له شکه د والدینو سره همکاري کول د برابر فطرت خاوندان در کولی شي، او دا ټولو آسماني شریعتونو له لورې پرې ټینګار شوی دی، او دا د ټولو انبیاو او د رسولانو اخلاق هم و چې همداسې به یې کول. یحیی علیه السلام په هکله الله جل جلاله فرمایي: وبرا بوالدیه ولم یکن جبار نصیا. او د خپل مور او پلار حق پېژندونکي و، هغه نه هغه زور زیاتی کوونکی و نه سرغړوونکی. همدارنګه د عیسی علیه السلام په ژبه باندې الله جل جلاله فرمایلی دي: وبرا بوالدتي ولم یجعلنی جبارا شقیا. او د خپل مور د حق ادا کوونکی یې وګرځولم او زه یې سرغړوونکی او بدبخته نه یم ګرځولی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم به چې کله مور بیبي خبر ته ولاړ و به ژړل، او ګیر چاپېره خلک یې هم وژړول، ځکه چې د هغې نیکي او هوس چې هغې ته یې لرلو هغه ورته یادېدلو. د والدینو حقونه په اولادونو باندې ډېر زیات دي چې په دې کې په پوره ډول سره درناوی، احترام او د هغوی اطاعت کول. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: واغفر لهما جناح الذل من الرحمه. همدارنګه د دې جملې څخه بل هم دا دی چې د هغوی سره باید نیکي وکړي کله چې هغوی سپینګیرتوب ته ورسیږي، او دا د هغوی سره نیکي کول دي، ځکه چې هغوی بې له حد او حدودو څخه د خپلو اولادونو سره زیار ګاللی. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما واغفر لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. که ستا سره له هغوی څخه یو یا دواړه زړښت رسیږي نو هغوی ته اوف قدرې مه وایه، ما هغو ته په تور بریخ ځواب ورکوه. همدارنګه مونږ په دې باندې ټینګار کوو چې کامیاب هغه څوک دی چې د خپل مور او پلار دعا ورسره وي او د هغوی سره نیکي وکړي، ځکه هغه به په دنیا او آخرت کې کامیابی کې. لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: درې کسان داسې دي چې د هغوی دعا قبلیږي او په هغه کې هیڅ شک نشته. یو د مظلوم دعا، بل د مسافر دعا، او بل د اولاد لپاره د مور او پلار دعا.
مو د اولادونو لپاره د والدینو دعا نه دی او المنځ نه زی او هغه څوک چې د خپل والدینو لپاره خیر او خیګنه ورکې نه وي نو پاغه کې هیڅ خیر او خیګنه نشته هغه نه سم ژوند کولې شي او نه ملګرتیا کولې شي او همدارنګ نه هم په امن کې وي ټول سنا او صفات د الله جل جلاله لپاره دی چې ټول مخلوقاتو په لون کې دی درود سلام دی په محمد صلی الله علیه وسلم او دغه په حال او په ملګرو اسلامی شریعت لکه څنګه چې د والدینو سره په نیکی باندې ټینګار کړی دی همداسې د کمزوري او سپینګیرو خلکو سره د همکارۍ او درناوي باندې ټینګار کړی دی تر څو هغوی حقونه ورکړل شي چې د هغوی درناوی احترام او پاملرنه ده همدارنګه د هغوی درناوی کول داسې دي لکه چې د الله جل جلاله درناوی کوي لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د الله جل جلاله د اجلال او درناوی دا دی چې د یو سپینګیري مسلمان درناوی وکړي نو سپینګیري باید همیشه مخکې وي او د هغوی درناوی او عزت وکړی شي لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې له موږ څخه هغه څوک نه دی چې ماشومانو باندې رحم ونه کړي او د مشرانو درناوی ونه کړي د اسلام مبارک دین د خیګنو څخه بل هم دا دی چې په دې کې د سپینګیرو او د کمزورو خلکو ترمنځ توپیر نشته اگر که د هغوی دین او نژاد هم توپیر ولري بلکې هغوی ته باید درناوی نیکي او ښه چال چلن وشي لکه چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه یو سپینګیری ولیدو چې د اهل کتابو څخه وه او خلکو څخه یې خیرات ټولولو نو د لاس څخه یې ونیولو او د خپل کور ته یې یوړو او نیکی ورسره وکړه او د هغه اړتیاوې یې پوره کړل او بیا یې د بیت المال مسؤلینو ته ولیږلو او ورته یې وویل چې د ده او د ده په څېر نورو خلک وګورئ او اړتیاوې یې پوره کړئ زما د په الله قسم وي چې موږ به انصاف نه وي کړی چې موږ په سوانۍ کې د دې جزیه موږ اخیستې ده او سپینګیرتوب کې همداسې پرېږدو موږ او تاسې ټول دې ته اړتیا لرو چې کفالت درناوی او همدارنګه یو بل ته عزت او همدارنګه سپینګیرو او والدینو سره د همکارۍ کولو بنسټ پیاوړی کړو تر څو مینه محبت او الفت په ټولنه کې رامنځته شي الله جل جلاله دې زموږ ګران مصر او د نړۍ د ټولو هیوادونو ساتنه وکړي والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.